د پاکستان تحریک انصاف صوبائی رہنما او ضلعی چیئرمین ڈی ٹک گل صاحب خان خٹک د تحصیل بنڈ د اوچا د علاقے گرگرے د عوامی رابطہ مہم آغاز اکڑو مقامی حلقو د غغلی ایم پی اے د لسونو پپڑکا د ڈلونو پدرزا او پریوتی گڑ سرا استقبال اکڑو حلتا جلسے کے گل صاحب خان پخپل خطاب کھی ہوئے صرف یو ٹو بل کڑی پلاس کولا کی او مو یا دوانیم کولا پورا دی او مو دری نیم کروڑا چار اکڑا او دا اوس میں چکو میں لنو نے تو کل دا اے نور دری نیم کروڑو دی نو بیازا فیصلہ پتو سے پریش دکھا گل صاحب خان پا دے مکا بانڈا کے دروز پرائمری سکولونو سرا دا سڑکونو او دا بجلائی منصوبے منظوری ورکڑا نجات حسین رانا ٹی وی دا جنوب آواز